Bismillahir Rahmanir Rahim, classification of organic compounds on the basis of functional group. Pehla humle da pejandal liji functional group sate vele ki. It is the part of organic compound which is responsible for its physical and chemical nature. The part of organic compound which is mainly responsible for its physical and chemical nature. The organic compound, the paraha part چې هغه بنیادي طور باندې ریسپانسیبل وي د څه دپاره د دغې کمپاؤنډ فزیکل اور کیمیکل نیچر دپاره ریسپانسیبل وي دغې بنیادي پارټ ته ویل کېږي فنکشنل ګروپ. لکه مثال په طور باندې موږ واخلو سی ایچ تھری سی ایچ ټو کلورین. نو اوس په دې ځای کې بنیادي چې کومه پارټ دی د دې مکمل ارګینک کمپاؤنډس نو هغه زموږ سره کلورین دی. کلورین مینلی ریسپانسیبل دی د دې ارګینک کمپاؤنډس د chemical and physical nature. دلته کتا سو گورے پدی کمپاؤنڈ کی ددین علاوہ نور بانڈز ہم شتے لکہ سی ایچ تھری کی درے ہائیڈروجن بانڈز دی سی ایچ بانڈز دی ساری سی ایچ بانڈز دی دین علاوہ دلتی زمگ سارا دو سی ایچ بانڈز دی کاربن ہائیڈروجن بانڈز دی لیکن یو بانڈ دی دا کاربن اور دا کلورین ترمینز رے او دا بانڈ پولر بانڈ دے لکہ چی کاربن الیکٹرونگیٹیویٹی کم دا اور دا کلورین الیکٹرونگیٹیویٹی سوا دا. نو دا کلورین لون پیر اپ الیکٹران هم لري دینه علاوه نو کړه دی فزیکل پراپرټیز تاسو ګورئ میلټینګ پوینټ بوایلینګ پوینټ دینه علاوه فزیکل سټیټس وغیرہ. نو فزیکل پراپرټیز د پاره هم ریسپانسیبل راځي کلورین مین ایکټیو پارت کلورین دی. دینه علاوه زیات تر چې کومره دی کیمیکل نیچر دی یا کیمیکل ریاکشنز کیږي نو هغه هم کاربن کلورین بانډ د وژنه کیږي دا بانډ بریک کیږي چونکی کلورین یو لیونګ ګروپ دی نو زیات تر کیمیکل پراپرټیز هم د دې مینلی ریسپانسیبل پارت چې دی نو هغه کلورین دے دا کلورین ہائی الیکٹرونیگیٹیویٹی دا وجنا دا بانڈ پاسانا سرما تیگی. نو دا ایکٹیو پارٹ آف دس ارگینک کمپاؤنڈ از کلورین. نو دے کلورین تو منگا آئیو فنکشنل گروپ. دینا علاوہ سی ایچ بانڈ اور سی سی بانڈ ہم دی لیکن آگا دا کیمیکل یا فزیکل پراپرٹیز دا پارا ایز کمپیئر ٹو کلورین زیادہ ریسپانسیبل نہ دی دے وجنا مین ریسپانسیبل کلورین دے کلورین از دا ایکٹیو پارٹ. د فنکشنل ګروپ په بنیاد باندې پہلنے کلاسیفیکیشن موږ راځو الکینز طرف ته. نوم به تاسو اورېدلی پریویس کلاسز کی الکین فارمولا دا سی این ایچ ٹو این پلس ٹو. این دا نمبر آف کاربن موږ ته شو کوي کہ ان کیس نمبر آف کاربن زموږ سره ون وي نو ٹو ونز آر ٹو ٹو پلس ٹو فور. نو فسٹ ممبر د دې جوړیږي سی ایچ فور. داسې سیکنڈ ممبر د دې فارمولی مطابق جوړیږي سی ٹو ایچ سکس. داسې زموږ سره سی تھری ایچ ایٹ اینڈ سو آن. دا الکینز دي ول په الکینز کې چې کومه فنکشنل ګروپ دی نو کله دې نه موږ اگزامپل راواخلو د سی ٹو ایچ سکس د ایتین په حوالے سره. نو ایتین کې یو کاربن کاربن بانډ دی اور باقی کاربن ہائیڈروجن بانډ دی سکس. اوس کاربن ہائیڈروجن بانډ اور کاربن کاربن بانډ د دې چې کومه ایکټیویټی ده یا فنکشنلیټی ده نو تقریبا یو شانتی ده. نو دا دواړه ایکولی ریسپانسیبل دي د دې کیمیکل اور فزیکل نیچر دپاره. د دې وجنه پالکین کې موږ دا نشو ډیسایډ کولای چې کم یو پارټ مین فنکشنل دی که هغه سی ایچ دی اور که سی سی بانډ دی. د دې وجنه ایز ا هول د دې سی ایچ اینڈ سی سی بانډ ایز ا هول دا زموږ سره دی فنکشنل ګروپ ڈیسائڈ کی. الگین اگر چې ډیر لیس ریئکٹیو دی هغه وجم دغه ده چې ټول سیگما بانډز دی اور سی ایچ اور سی سی بانډز دا سٹرانگ بانډز دی. نو الکینز کی ٹول بانڈ ایکولی ایز اے ہول چکم دیا زمنگ سرا فنکشنلی. دویم مونگا رازو الکینز طرف تا دا الکینز فارمولا تا اس نے معلوم دا سی این ایچ ٹو این. دے فرسٹ ممبر کاربن ٹو والا دے سی ٹو ایچ فور. اسے نیکسٹ ممبر دے فارمولے مطابق جوڑی گی سی تھری ایچ سکس سی فور ایچ ایٹ اینڈ سو آن. پدیا والے سرا تا سدا سیریز جوڑا والے شی ہومولاک سیریز دے کتا سو ترتیب سره زینو دے اینی ٹو ایڈجسنٹ ممبر پمنس کی دے او کاربن او دو ہائیڈروجن فرق رازی اور کہ جنرل تاسو سیون سی سیون سی ایٹ والا کمپاؤنڈ اخلی ڈائریکٹ نبیا پدی فارمولہ بانی ہم تاسو کولے شی سی این ایچ ٹو این فارمولہ دا. دا الکینز سکما فنکشنل گروپ تے نو آغا کاربن کاربن ڈبل بانڈ تے لکہ سی تری ایچ سکس والا زیو اگزامپل راو اخلما دس کاربن ٹو ہائیڈروجنز سی ایچ اور ادے سر ادے سی ایچ تھری. اس پدی کمپاؤنڈ کی کاربن ہائیڈروجن بانڈ ہم موجود دے کاربن سنگل بانڈ ہم موجود دے کاربن کاربن اور کاربن کاربن ڈبل بانڈ ہم موجود دے.
لیکن مینلی چې کوم ریسپانسیبل پارت تیر دی کمپاؤنڈ نو هغه د پای باند دی. پای باند د ریسپانسیبل دی د دې د فزیکل اور کیمیکل نیچر د پاره. د دې وجه نه موږ وایو چې د الکین چې کوم فنکشنل ګروپ دی نو هغه کاربن کاربن ډبل باند جوړي. الکاینز یو انادر کلاس دی د ارګینیک کمپاؤنڈ د فنکشنل ګروپ په بنیاد باندې. سی این ایچ ٹو این مائنس ٹو دی فارمولا دا دیم سیکنڈ ممبر سی ٹو ایچ ٹو جوڑی فسٹ ممبر آف الکائن کاربن ٹو والے آشان سی سی تھری ایچ فور فدے فارمولا پانی تاسو مخ کتلے شے اس کا بدی کی مگ دا کمپاؤنڈ رواخ لو کاربن تھری کمپاؤنڈ ہے دلتی زمگ سرا ٹریپل بانڈ دے ہائیڈروجن اینڈ دس از سی ایچ تھری. نو کاربن کاربن سنگل بانڈ اور کاربن ہائیڈروجن بانڈ دے پا مقابلے کی کاربن کاربن چې کومه ٹریپل بانڈ ہے دو پائی بانڈ دی او سگما بانڈ دی. دس کاربن کاربن ٹریپل بانڈ از مینلی ریسپانسیبل فار دا کیمیکل نیچر اینڈ فزیکل نیچر آف الکائن. نو دے فنکشنل گروپ چې دے دا الکائن هغه کاربن کاربن ٹریپل بانڈ زموږ سره جوړیږي. نیکسٹ موږ راځو کلاس دا الکائل ہیلائڈ. الکائل دا هغه پارٹ دی چې کله دا الکین نه یو ہائیڈروجن ریموو شي دس از نون ایز الکائل او دا ہائیڈروجن ریپلیس شي په ہیلوجن باندې دته ویل کیږي الکائل ہیلائڈ. دے وجن دا الکین فارمولا تھا اس تے یاد ہوا سی این ایچ ٹو این پلس ٹو ہوا لیکن چونکہ یہ ہائیڈروجن پا الکائل کی مسنگ بھی نو پلس ٹو پزے ہوا پلس ون شی دا پارٹ شو کئی زمان سر آر گروپ اور ادے سر بیا ہیلوجن اٹیچ بھی ہیلوجن مے بی کلورین مے بی فلورین مے بی برومین آیوڈین دا مختلف ہیلوجن پدی کی اینی ون کہہ دے شی. دیز آر الکائل ہیلائڈس. اس کا ردی مونگے ایگزامپل رکھ لوں. فار ایگزامپل دس از کلورو ایتھین. زمونږ سره ایتین دی ایتایل یو ہائیڈروجن ریپلیس شوی دی په کلورین باندې. دس از کلورو ایتین. نو دا مین ریسپانسیبل پارٹ آف دس ارگینک کمپاؤنڈ از کلورین گروپ. نو کلورین گروپ دا مینلی ریسپانسیبل دی الکائل ہیلائڈس کی. نو ہیلوجنز آر دا فنکشنل گروپ آف الکائل ہیلائڈس. کچھ ردی کم کیمیکل نیچر دی یا فزیکل نیچر دی نو هغه زمونږ سره دا کلورین د وجنه دی. نیکسٹ کلاس آف ارگینک کمپاؤنڈ زموږ سره د امینس په حوالے سره دی. که مثال په طور باندې موږ ایگزامپل اخلو سی ایچ تھری این ایچ ٹو د دې فارمولا به زموږ سره هماغه جوړیږي څنګه چې مخکې موږ شو کړه. سی این د الکائل فارمولا ده سی این ایچ ټو این پلس ون اور ادې سره به امائنو ګروپ اٹیچ وي دیو ہائیڈروجن په ځای باندې. د یو ایگزامپل شو دینا علاوه سی ایچ تھری سی ایچ ٹو این ایچ ٹو دے اندر ایگزامپل شو نصیر دی فارمولی مطابق تاسو پر در ایگزامپل جوړولې شي. نو دا مین سی کوم ایکټیو پارٹ دی نو هغه امائنو گروپ دی. نو دس این ایچ ٹو گروپ از مینلی ریسپانسیبل فار دا اٹس کیمیکل اینڈ فزیکل نیچر. بیکاز فزیکل پراپرٹیز کی ردی سپوز مونږه بیسیسٹی اخلو نو امینس دا خبیس دی زمونږ سره د دې بیسیک نیچر د چا د وجنه دی پیرا پر الیکٹران د وجنه دی نایټروجن والا. نو شانتی کر دی کیمیکل پراپرٹیز دی په کیمیکل پراپرٹیز کی ردی کنڈنسیشن ریئکشن راځي یا نور کم قسم ریئیکشن راځي الیمینیشنز وغیرہ. نو هغه ریئیکشنو کی ریسپانسیبل پارٹ چي دي نو هغه امائنو گروپ دی. نو دې فنکشنل گروپ دی امائنو گروپ. بلکې موږ نایټرو الکینز طرف ترا شو. نام نایټروجن والا یو فنکشنل گروپ دی این او ٹو چې کله د الکائل سره این او ٹو اٹیچ وي نو دا نایټرو الکینز دی ته ویل کیږي. دې فارمولا زموږ سره جوړیږي سی این ایچ ٹو این پلس ون این او ٹو. نو په دې کې چې کوم فنکشنل گروپ دی نو هغه زموږ سره دی این او ٹو گروپ. ادے فنکشنل گروپ تے ایگزامپل یہ تاسو جوڑوالے شی سی ایچ تھری این او ٹو دا سی سی ٹو ایچ فائیو این او ٹو ایٹسیٹرا. دار ادے ایگزامپلز دی نائٹرو الکینز. نیکسٹ نائٹروجن سے ریلیٹڈ نائٹرائل از دی آر سی ٹریپل بانڈ این. نو دس پارٹ از ریسپانسیبل فار دا کیمیکل اینڈ فزیکل نیچر آف نائٹرائلز. نو دار ادے فنکشنل گروپ تے الکائل نائٹرائلز سی ایچ تھری سی این سی ٹو ایچ فائیو سی این. در ادی ایگزامپل ادی الکوہل از دی آر او ایچ. دی کی زمونږ سره او ایچ گروپ ریسپانسیبل دی دا الکوہلز د پاره. د دې فنکشنل گروپ هغه او ایچ ته دی ته موږ الکوہلز وایو. ایگزامپل زمونږ سره سی ایچ تھری او ایچ میتھائل الکوہل ایتھائل الکوہل سی ٹو ایچ فائیو او ایچ اینڈ سو آن. مزید ایگزامپل تاسو جوړولی شئ. آر فارمولا تاسو ته معلوم ده سی این ایچ ٹو این پلس ون اور دے سر کنیکٹڈ دے او ایچ گروپ.
داسې ایتر دی، نو په ایتر کې اکسیجن از ا فنکشنل پارت دی، اور دی اکسیجن سره 2 الکایل گروپ اٹیچ وی، ای تمغه ایتر وایو. څنګه چې په واټر کې د اکسیجن سره 2 هایدروجن اٹیچ وی، داسې په الکوهل کې د اکسیجن سره یو آر او بل ایچ اٹیچ وی، اور په ایتر کې د دې دوه سره دواړه طرفونو ته الکایل اٹیچ دی، دې ته مونږه ایترز وایو. دا دواړه الکایل سیمیلر هم کېدای شي، مختلف هم کېدای شي، سی ایچ 3 سی 2 ایچ 5 دا د اگزامپلز دي. داسې دواړه طرفونو ته تاسو الکایل سیمیلر یا ډې سیمیلر الکایل دی، دغه ګروپ ته مونږه ایترز وایو. دې نه علاوه د کاربونیل کمپاؤنډز چې پای کې زموږ سره سی او ګروپ موجود وي، سی ډبل بانډ اکسیجن، کاربن اور اکسیجن پدی کی دوانا اس پی ٹو ہیبریڈائز دی، یو پائی بانڈ موجود دی، دس گروپ اس کاربونیل گروپ. ادی کاربونیل گروپ پا بنیاد باندی زمونگ سرا پردر کلاسیفیکیشن دی کاربونیل کمپاؤنڈز کی. یو دارے زمونگ سرا آگا کلاس دی جی پدی کی دا کاربونیل یو طرف تا ہائیڈروجن اٹیچ وی اور بل طرف تا ہائیڈروجن یا الکائل گروپ اٹیچ وی، دیز آر نون ایز ایل ڈی ہائڈز. نو پدی کی ریسپانسیبل پارٹ چی دے آغا سی او ایچ گروپ تے، چی دے تمونگا فارمائل گروپ وائیو. دس فارمائل گروپ از ریسپانسیبل فار دا ری ایکٹیویٹی آر فیزیکل نیچر آف ایل ڈی ہائڈس. بل دا کاربونیل گروپ پا حوالے سرا، چی کلا دا کاربونیل گروپ نا دوانا طرف تا الکائل گروپس اٹیچ وی یا الکائل اور فینائل گروپ اٹیچ وی بنزین رنگ والا، دیز آر نون ایز کیٹونز، دے تمونگا کیٹونز وائیو. دا دوانا الکائل سیمیلر هم کېدای شي، مختلف هم کېدای شي. د دې چې کومه ریسپانسیبل پارت دی نو هغه سی او ګروپ دی، یا سمپلی موږ داسې لیکو سی او ګروپ. دس از دا ریسپانسیبل پارت، دس ګروپ از نون ایز کیټو ګروپ. بل کاربوکزیلک اسید دی چې کله زموږ سره کاربوکزایل ګروپ موجود وي، یو طرف ته زموږ سره الکائل فینایل وي، الکائل وي یا فینایل کې وي بنزین رنگ یا الکائل ګروپ، اور بل طرف ته زموږ سره د کاربونیل نه او ایچ ګروپ اٹیچ وي، نو دس از نون ایز کاربوکزیلک ایسڈ. د کاربوکزیلک ایسڈ چې کوم فنکشنل گروپ دی نو هغه سی ڈبل او ایچ باندې مونږ مینشن کوو، دس از نون ایز کاربوکزایل گروپ. دس کاربوکزایل گروپ از مینلی ریسپانسیبل فار دیٹس فیزیکل اینڈ کیمیکل نیچر آف کاربوکزیلک ایسڈ. ادین علاوہ د کاربوکزیلک ایسڈ بیا زموږ سره ڈیرایویٹیز هم جوړیږي، هغه زموږ سره مختلف قسم امائڈز دی. سپوز او ایچ گروپ دا ریپلیس شي په این ایچ ٹو باندې، نو بیا به دې ته مونږ امائڈز وایو، او د امائڈز فنکشنل گروپ بیا زموږ سره جوړیږي سی او این ایچ ٹو. نو دیز آر امائڈز، امائڈز جنرل فارمولا جوړیږي آر سی او این ایچ ٹو. لکه میتائل شو زموږ سره آر پزی موږ میتائل پټ کو، نو سی ایچ تھری سی او این ایچ ٹو ایٹسیٹرا. دا کاربوکزیلک ایسڈ بیا ڈیرایویٹیوز دي. فردر نو ڈیرایویٹیوز هم جوړیږي، لکه د او ایچ ګروپ په زیبانی هیلوجن راشي، نو دې ته ویل کېږي ایسڈ هیلایډز. ایسڈ هیلایډز آر سی او، اور د او ایچ په زیبانی هیلوجن شو، دیز آر نون ایز ایسڈ هیلایډز. فار ایگزامپل سی ایچ تھری سی او، اور د هیلوجن په زیب برومین آیوڈین یا کلورین شو، دیز آر ایسڈ هیلایډز. دا زموږ سره ایسٹرز چې کله د او ایچ په ځای باندې زموږ سره او آر اٹیچ وي، دس از آر سی او او آر، دیز آر نون ایز ایسٹرز. سی ایچ تھری سی او او آر، هغه شانتي ورپسې تاسو نور اگزامپل هم راکولی شي. دا زموږ سره دی ایسٹرز، او د ایسٹرز مینلی ریسپانسیبل پارټ هم دغه ریز سی ډبل او آر. دې نه علاوه په یو ارګینک کمپاؤنډ کې فنکشنل ګروپ دیو نه زیات هم کېدای شي، لکه مثال په تور باندې یو اگزامپل اخلم سی ایچ تھری سی ایچ ډبل بانډ سی ایچ شو، اور پسې این ایچ ٹو شو. نو په دې ځای کې ډبل بانډ هم موجود دی اور امائنو ګروپ موجود دی، نو ټو فنکشنل پارٹ په دې ځای کې موجود دی. نو په ارګینک کمپاؤنڈ کې فنکشنل ګروپ دیو نه زیات هم کېدای شي. بل کزا ایرومیٹک امینز واخلم، فار ایگزامپل دس از بنزین رنگ، اور د بنزین رنگ سره این ایچ ٹو ګروپ اٹیچ دی، نو دا دواړه کمبائنلی ریسپانسیبل دي د دې د کیمیکل اینڈ فزیکل نیچر د پاره. این ایچ ٹو ګروپ د وجې نه هم د دې کیمیکل نیچر شته لایک بیسک، اور د دې چې کومه زموږ سره دا پارٹ دی سایکلک پارٹ بنزین رنگ ارومیٹک رنگ، د دې خپل کیمیکل نیچر دی،
نو دا دوانا فنکشنل لی نو پولی فنکشنل دا همی سابیگی ارومیٹک امینز دا زمانگا ننے لیکچر ہو دا کلاسیفیکیشن آن دا بیسیز آف فنکشنل گروپ پا حوالے سرا نیکس ٹاپک پا بیا مانگا ریاکشن میکنیزم سرازو و دا ریاکشن میکنیزم دا پارا چی کما بیسیک سیزون دی لاول با آغا مانگا از دا کو ہومولائیسیز دے ہیٹرولائیسیز دے دینا علاوہ زمانگ سرا نیوکلیوفائل الیکٹروفائل پی جان دل دی الیکٹرومیرک افیکٹ ستا وی نغشانتی لاس آف لیونگ گروپ ٹرانسفر آف پروٹان ڈی ہائیڈریشن نو دا بیسیک سی کما دا ریاکشن میکنیزم دا پارا دی لاول با مانگا از دا کو بیا فردر مانگا ریاکشن میکنیزم سرابتزو